باندې چې کومه فایرینګ شوې ده د دې باره کې تفصیل کوی زمانو مسعود عثمان نه او د عثمان میډیکوز اونر ایم دا موږ د شپې 2 بجې رالو چې مطلب یو بجه دکان بند کو کو تلاړو دغه چې کون رالو چې سس په دکان باندې فایرینګ شوې چې موږ رالو نو تقریبا پورا میگزین یې په دغه کړه او بس کړه او کنه نو هغه د وجه زمونږ د شیشې مشې ماته شوې داسې واقعي یو ځل مخکېم شوی وه موږ خپل اف آی آر درج کړی وو مطلب بهر سم کړي دي لکه اوس هم اف آی آر زموږ پروت دی خو په هغې باندې داسې عمل ممل نه دی شوی که نه هغه کسان اوس هم دا دی ښه دغه ګرځي را ګرځي زمونږ هیڅ هم نشته خو بس چې دا کوم خلک تاسو تنګي دا پیژنې تاسو دا کوم خلک دي یاره دا زمونږ هم د خپل کلي خلک دي او دغه دي خو بس اوس مفروران دي کلي کې دښمني نه او سبته غونډې غواړي که نه تاسو نه ډیمانډ کوي ډیمانډ کوي او زمونږ یو ماما دی هغه نه ډیمانډ کوي که نه نو مخکې زمونږ کاروبار شریک وو بس هغې کې اوس هغې وایي چې دا دوکان هم د هغې دی نو دا فایرینګ هغې په سلسله کې شوې د دې بازار چوکیدار شته خپل لوټۍ ته ناست وو هغه ناست وو خو بس چې راغله دی ډایرکټ بس موټر سایکل نه کوش وو فایر یې وکړو که نه نو بس هغه هم لکه کلاشنکوف ورسره وو یو فرسټ یې وواله نو بس هغه هم مخکې له چې راتلو راتلو دی دا موټر سایکل ناست وو تل په اشنغرې دی پل باندې مطلب هغې باغا کړی وو پولیس اوس ساته پورې تاسو سره څه لګه نه دی کړی تاون پولیس خو بس د شپې راغلو جای وی وکته اوس لاړو موږ اف آی آر درج کړو هغې وایي چې موږ خپل کسان درلیږو نو فی الحال خو کسان نه دي راغلي کېدای شي اوس لږ ټایم کې راشي به دا جای وکوه دا وشدونه وګوري خو دا واقعي موږ سره مخکې راغلی ده لکه د دې موږ دغه شوي وو هغې بیا تاسو څه هغه خو موږ هر څه کړي دي سی ټي ډي هر یو اف آی اے هر طرف ته موږ دغه کړی دی خو موږ ته داسې خاص دغه نه دی ملو شوی حکومت د طرف نه درته څه هغه نه دی رئیس هم نه دی ملو شوی په کار دی چې هغه کس ټریس شوی وو هغه پسې تللي وو هغې نیولې وو نو لکه دا خو داسې شوه چې لکه موږ خپل کاروبار ته نه پرېږدي دا خو لکه انسان ناست یې خپل ژوند دغه نه شي کولی که نه دا خو دی په بند دوکان باندې دا ډزې کې که دا سبا دوکان کلو وي او انکیس داسې کسټمرز ولاړي نو دا هم یو د خطرې خبره ده که نه سی سی پی یو له څه پیغام ورکوې بس سی سی پی یو له دا پیغام ورکوو چې لکه دوی سره خو هر څه ایویډنس هم شته نمبر هم شته موږ ورکړي دي دی له چې کم نمبر باندې موږ ته کال لازي نو په کار دی چې په دې باندې څه عمل درآمد وشي او دا ټریس کېدای شي او ونلی وای کو وینې لشي لکه د دې د ووشي کوه اپیل چې کوم د دې شی وی او د اغه او د دې ترمن د سونه یره هغه تقریبا 8 مانس شو دا وی نو اغه بیا تاسو هغه ته کوم ډیماند کوه هغه ورته تاسو جمع کړی نه نو ډیماند خو موږ څنګه جمع کوم خو صدا نه د غنی خپل لازم خپل روزګار لازم موږ صدا سه دغه موږ خپل خرچې نشو پوره کولای دلته د دکان کرایې نه دانه دی بجلی بلونه دانه دی موږ هغه پوره کوو که دی لږ بتی ورکو موږ څه داسې دغه کې خو نه یو داسې سټیټ کې خو نه یو چې لکه نشو کولی موږ دا خپل دوکان خرچې نشو پوره کولی دا دی اوس کرای پینډنګ د پما باندې بجلی بل مې جمع کړو نن سبا حالات خو داسې نه دي چې دی کې موږ دی له اکسټرا پیسې ورکو یو ځل نه دا یو پیره مخکې هم شروع وه خو دا بیګا تقریبا د 2:30 بجې ټیم کې څوک راغلی دی او ځینې دروازه باندې فایرینګ کړی دی او دا وی چې کوم دی دا یو ځل نه شو دا دویم ځل دی او بار بار چې کوم دی کیږي هیڅ په پته نه کوي بوجي دا څه وجه ده او څوک یې کوي او څه طریقې کار دی خلک کول پکار دي نو دې باندې چې کوم دی څه اکشن اغوستل پکار دي دې باره کې موږ رپورټ هم کړی اف آی آر هم درج شوی دی مخکې ځل باندې هغه ځل هم څه نه دي شوي او دا ځل هم چې کوم دی اوس بیا موږ اف آی آر لپاره پورغلي دغه ته تاڼې ته نو ضروري چې څه کیږي په پیل ځل باندې چې شی نو هغه مې په یار کړو بالکل هغه په یار هغه سونه ټایم وایي گرفتاری وغیرہ په شی سم نه دي شی تاسو هو سی سی ټی وی شته نه کنه هغه کی براغلی سی سی ټی وی هغه ځل کی کوم هغه براغلی او دا ځل لا وس زرا له اسلام آباد نه ګورو چې اوس پسی هغه نه تاسو دې شو دا زما د سفر نه چې کوم د دې اونر دی چا شاپ دی هغه کوم هغه دا غت تبلیغي استعمال ته